بس که یار د خدای خاطر وکړئ. دا ماشومانې د سړو مدرسو ته ماستوئ چې دوی ته به هلته سړي سبق ښیي. تر کومه به زه دا مایک روچتومه، پښتنو زه به تر کومه دا مایک روچتومه او ستاسو دپاره به لګیا یم. بس که یار دا ماشومانې د زنانو مدرسو ته استوئ، د سړو مدرسو ته یې مه استوئ. السلام علیکم ملګرو، عمران یم او دې ټایم کې تاسو ګورئ پښتو ایچ ټي وي. دا ویډیو سره شیر کوم، دا تاسو لږ وګورئ او بیا تاسو فیصله وکئ چې جینکۍ د سړو مدرسو ته لیږل پکار دي که د زنانو مدرسو ته لیږل پکار دي. دا ویډیو لږه مکمل وګورئ او خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. عمر څومره؟ 15 سال. درته ووایي چې ته څومره وخت نه مدرسه کې وې؟ زه دریم کالم دی پکې. دریم کال دی پکې. دا څنګه چل شوي؟ دا د زیارت ورځ وه او زموږ روژه وه. په دغه ورځ موږ ځان له د وفاق نمبرې کتې په کور کې وو. موږ ټولې جینکۍ نیمو روژه ماتې تیاره او نیمې په کمره کې وې. ما له دوی ماشوم راکوي دا به راخېجو چرګانو لږ قلاره یې که چې ما هغه به راخېجوله نو دغه هلک ما پسې بیا بره راوختو. اوازونه خو یې ډېر کول، زه به نه ورتلم. ما ته څه پته وه چې دی به ما پسې بره راخېږي. چې ماشومه ما بره بوتله چرګانو له دی ما پسې بره راوختو او زه یې کمرې ته دننه کړمه. دغه ټیم کې نور څوک نو؟ دغه ټایم کې ټولې جینکۍ لاندې وې، څوک هم نه و. بیا چې کله د ما لاسونه وتړل او زینه یې راسره وکړه، دی نه پس بیا ما چغې والې نو بیا راپسې دوه جینکۍ بره راوختې زما په چغو باندې. دغه هلک لاړ وتښتېده؟ او دوی بیا لاړ وتښتېدو. د مخکې نه به یې دغه شانتې درته اوبه خړولې که نه؟ د مخکې نه به یې اوازونه کول. تا یې لاس پې تړلي مو؟ او لاسونه یې رانه تړلي وو. خو بس ما چغې ووهلې نو بیا ما پسې جینکۍ راوختې نو بیا خو کار شوی و، بس بیا یې زه پرېغوستم. بیا هغې نه پټ ډاکټر له لاړې؟ او بیا خور مې راغلې وه، موږ له سودا راوړې وه نو بس هغې ته زه شوم نو زه لاړم. په لاره مې ورته قصه وکړه نو بس هغې زه ډایرکټ بیا تاڼۍ ته بوتلم. څنګه چل شوي؟ السلام علیکم. دا همدغه شانتې چل شوی چې ما اکسیډنټ کړی و، زه پرته ومه. د نور کله روژې دپاره راپرېږدي راځي، د دې د روژې میاشت ټوله دلته دا 3 خویندې دي. دا 2 علم کوي په 2مه درجه کې دي. هغه یو ورکوټ چې ده نو هغه 14مه سپاره وي. نو دې ته ما وویل چې زه خو په ځان اخته شوم. خو د مشرې لور ته مې وویل چې ته لکه سودا راټوله کړه او ته یو څه دي د روژه ماتې چې دې ځان له پېشمنۍ هم په خپله خوښه کوي او روژه ماتې هم په خپله خوښه کوي. نو دې څه لږه لږه هغه سودا اوس هماغه د پرته ده، څه لږه لږه سودا یې راټوله کړه د کور نه، هغه یې یوړه دیله چې دې له څنګه هلته سودا وړې ده. بس دا جینۍ ټیک نه وه. چې ټیک نه وه نو دې ورته وی چې دا د دې رنګ ډېر زیات تک سپین دی. نو ورته وی چې انیسه دا ولې ته خو څه بل شان دی شنه تښتېدلې. نو هغه دا ورته په ژړا شوې ده او په دې باندې وینې روانې وې. هغوی ورته ویلي چې دا ولې؟ ورته وی چې دغه شانته کار را سره د قاري صاحب کړی دی او نه د یارې نه امي ته ویلی شمه او امي م راته داسې پرته ده او نه دلته مدرسه کې چاته ویلی شم. خو زما دا بله د دې نه چې کومه مشره لور د مدرسه کې وایي چې دې ته هم پته ده او مدرسه کې یو بله جینۍ وایي چې دې ته پته ده. دې را باندې بیا راغلل چې کله یې ماله د لاسونه تړلي و دې را باندې بیا راغله. خو بیا خو یې زه پرېښې ومه چې کوم یې کول روره بس هغه یې ورسره کړي دي. بیا دې لور ما ته رنګ وکړو چې ای مورې په ځان کې د اورېدو حوصله پیدا کړه. ما ورته وی چې ولې بیا څه چل دی؟ ما ته یې وویل چې دغه شانته کار شوی دی. ما ورته چې هله هله شابه که ډایرکټ یې تاڼۍ ته ورسوه، دا ډاکټر یې لې ورسوه. چې ډاکټر یې لې رسولې ده هلته کې چې هغې کتلي دي هغې ورته چې زه خو داسې نه کومه، دا خو به ځي او د پولیس نه به رپورټ راوړي. په قرآن لاس اکدم زما دی په دغه مدرسه باندې قسم چې زه غلط کار نه کوم، زه غلط کار نه کوم. چې کم کې له 20 روپۍ وي او زه پوهېږم چې نو بس په دې مات بوډ وجود باندې زه مو د خپلو بچو د دې پلار نشته د دې رور نشته نو زه به دې له څه کوم نه. ښه ملګرو، ویډیو تاسو پوره وکته او فیصله تاسو وکئ چې د کاریانو دا علي
او مدرسو کې دا حالات وي نو بیا به مونږ خلک ګیله د چا نه کوو، د چا نه هم نشو کولی. بس خپل ځان په خپله حفاظت کوئ. داسې ځایونو او چې کوم ځای کې سړي سبقونه ښیي نو هلته خپلې لوریانې ماستوئ. مننه.